سلامونه. وخت مو په خیر پام وکړئ د دې مهال تازه او مهمو پیښو ته. په تهران کې د افغانستان د سفارت قنصلي خدمات تر ناڅرګندې نیټې ځنډېدلي دي. په ایران کې د افغانستان سفارت د قنصلي خدماتو د ځنډولو خبر ورکړی. د سفارت پر خپل ایکس پاڼه په یو بیان کې ویلي چې له نن د غبرګولي له درېیمې څخه د پاسپورتونو د تمدید، د پاسپورتونو د صدور او همداراز د واده، طلاق، د ماشوم د زیږېدو، وثیقو او د جرمي عدم مسؤلیت په حقوقي برخو کې ټول قنصلي خدمات تر بلې خبرتیا پورې ځنډوي. په بیان کې د دې پریکړې علت نه دی ښودل شوی. په داسې حال کې چې د ایران حکومت له دې هیواده د افغان کډوالو د جبري ستنولو پروسه چټکه کړې، اټکل کیږي چې په تهران کې د افغانستان د سفارت په قنصلي خدماتو کې ځنډ به د راستنېدونکو افغانانو ستونزې زیاتې کړي. بلخ کې د مزار شریف ښاروالۍ مسؤلین وایي د ښار بیلابیلو ناحیو کې د شاوخوا 10 میلیونه افغانیو په لګښت د پلچکونو او کاربستنونو جوړولو 2 پروژو چارې بشپړې او ګټې اخیستنې ته وسپارل شوې. د مزار شریف ښاروالۍ سکتوري رئیس احمد جاوید مایار وایي د ښار په 12 ناحیو کې خلکو ته د اسانتیاو برابرولو په موخه د څه باندې 8 میلیونه افغانیو په لګښت د سټیلۍ پلچکونو جوړولو چارې بشپړې شوې دي. هغه وویل هغه پلچکونه پخوا کانکریټي جوړ شوي وو، پر ځای یې سټیلي پلچکونه نصب شوي ځکه په ویالو کې به ورسره د کثافاتو د بندېدو او ډېرېدو مخنیوی کیږي او پاکول به یې هم اسانه وي. هغه وویل هغه پلچکونه چې پخوا کانکریټي جوړ شوي وو پر ځای یې سټیلي پلچکونه نصب شوي ځکه چې ویالو کې به ورسره د کثافاتو د بندېدو او ډېرېدو مخنیوی کیږي او پاکول به یې هم اسانه وي. هغه دغه راز ویل د مزار شریف ښار په 4مه، 9مه، 2مه، 8مه او 9مه ناحیو کې د نږدې 2 میلیونه افغانیو په لګښت د سړک غاړې کاربستنونه هم جوړ او نن ګټې اخیستنې ته وسپارل شول. د نوموړي د معلوماتو له مخې مزار شریف ښاروالۍ تیر 1403 لمریز کال د 43 پروژې چارې پیل کړې چې له جملې یې 25 پروژې چارې بشپړې شوي او د پاتې نور به یې هم ډیر ژر سرته ورسیږي.